چې زه نو غواړم زده مثال خبره کوم ردی عمل به دی وسه مثال خبره کوم ما په نوم باندې منکره شخو سبا کوي خرابایی کې دی رانجو مثال خبره کوم تلاس په خو به نور فورې کوي او کنه ستا چې وی بل سره واده مثال خبره کوم دا پس راغلی په سترګو کې دی سره وړي مطلب شراب مطلب اوبه مثال خبره کوم زما د درد به درته وشي اندازه درمانه چې زه شم ته او ته شې زه مثال خبره کوم تا ته ډالۍ وي چې هر سړی پړ دی په خپل وس راشه مطلب مې دا دی چې واپس راشه زما د خولې په خندا مه تیرو ځه د ننه ټول یم تسنس راشه خپلو په پیسو دی دا زمونږ تندی په کاڼو دې ویشت خدایه پاکه دوران درته یږدی د خپلو حال زمونږ د خواران ماتم چې په لرګي کوي نو څنګه به کوي مرغۍ که خودکشي کوي نو څنګه به کوي سترګو سمندر کې که خطره د ډوبېدو وي سړی که واپسي کوي نو څنګه به کوي د ټول عمر یارۍ لزه وعدې به سړی وکړي په سړې عرضي کوي نو څنګه به کوي په بره ملکنډ کې پښتو سړي ته وایه فاضیت خبرې لکه چې ګوتې دروازه کې راشي او یاران ما ته مخامخ ودرېږي منافقین چې سپاره کوي کې پیسې راسره نشته د یارانو رابطې راسره نشته ښکلي راغلل د نږدې نظر مې کم دی وایي قسمته نن چشمې راسره نشته ډېر غریب وم چې ګنډلو له ایستنه نه وه بلا مې د زما کمسکولمنه نه وه غریبي داسې چې ازنه یم باز قسمت مې داسې ستا په کور کې بړي وه زمانه وه زیاتې هم په خوله ګیله وه زمانه وه خیراتي یوه جوړه مې وه په غاړه ځکه ما باندې اوږده وه زمانه وه هواګانو مې پرده و چې کول هر یو کور ته دروازه وه زمانه وه ما به مات لوښي درمانه د کور خرڅ کړل ستا په جیب کې وه پیسه وه زمانه